کوهاټ کې د اسماران قتل کیس مرکزی ملزم مجاهد الله افریدي گرفتاری وروسته اسماران پلار او د هغې ورور خبري غونډې ته وینا کړې ویلي دي چې ملزمان بااثره دي او دوی ته ترې اوس هم خطره ده. تفصیل ګورو په دې اړه باندې د فضل کریم په دې رپورټ کې. کوهاټ کې ډي کې خبري غونډې په وخت د مقتولي ډاکټر اسماران ورور عمران او پلار وویل چې موږ اول د خیبر پښتونخوا پولیسو شکریا ادا کوو کوم چې ملزم مجاهد الله افریدي گرفتار کړو. دوی ویل چې پولیسو خپل ذمہواري په ښه ډول ترسره کړه ولې اوس موږ د های کورټ نه تمه لرو چې عدالت به ملزم مجاهد الله افریدي ته په سخت نه سخت سزا ورکوي. موږ عدلیه ته سپریم کورټ ته های کورټ ته او چې کوم څومره عدلیه دي چې د آرمی چیف ته د ټولو ته او د خپلو عوامو ته دا ریکویسټ کوو چې موږ ته د اوس قانوني کاروایانې د ټولې وشي تقاضې پوره شي او موږ ته چې انصاف میلاو شي. عمران وویل چې ملزم مجاهد الله افریدي به اسماراني پسې ګرځېدو او هر وخت به یې دړکې ورکولې. دوی دا هم ویل چې ملزمان به اثره دي او دوی ته ترې اوس هم خطره دی. هغې نه مخکې دا ویلو چې یاره موږ به کور باندې حمله کوو ګرنیټونه به تاسو ته اچوو او لکه د روڼو اغوا کارونو غې کړي دي موږ ته دمکیانې راکړي دي یې نه علاوه قتل کونو دمکیانې راکړي دي. نو دو چې کوم دا د کوهاټ بااثر خلک دي. خبري غونډې پر مهال دوی ویل چې زموږ مروت قوم موږ سره ولاړ دی او موږ په دغه معامله کې د قوم ملاتړ شکریا ادا کوو او افریدي قوم نه امید لرو چې دوی به د انصاف د لارې فیصلې کوي. عمران حکومت نه غوښتنه وکړه چې ملزمان د کور نه وکیلان دي ولې موږ خپل کیس پېښور ته منتقلول غواړو. او د مجاهد یو ماما دی هغه هم لایر ده نو چې یو کور نه 3-4 کسان لایر شي فاینانشلی سټرانګ وي او تا په ځلي حکومت کې ها کردار وي نو دا ټول پریشر دی په مو باندې او د دې وجه لکه مو چې د مو کیس ترانسفر شي پېښور ته یا ډي خان ته یا بنو ته. په اخره کې دوی یو ځل بیا زور ورکړو چې عدالت د مجاهد الله افریدي ته سخت نه سخت سزا ورکړي چې زموږ د قام بچیانې د داسې ظالمانو نه محفوظه پاتې شي. کیمرامین فرحان الدین سره فضل کریم، خبر نیوز، کوهاټ.